دی مرګری دا چټ را لګلې دي چې نن سبا خلق چې کم دی دا مسله ډېره زیاته چلیږي په دې میډیا باندې چې جامعہ بن نوریہ چې کوم دا جامعہ بن نوریہ عالمیہ کراچی والا هغې دا فتوا ورکړې ده چې دا ټک ټاک چې کوم سوشل میډیا کې استعمالیږي نو دا حرام او ناجائزه دی. نو زما وروڼو دې باره کې چې هغې کومه فتوا شایع کړې ده نه دارالافتانه نو حقیقت کې هغې پکې دا فرمایلی دي چې دا ټک ټاک چې کوم دی دا استعمالول حرام دی او دا ناجائزه دي. خو هغې کې تقریبا هغه کومه فتوا چې ده په هغې کې نه وجوهات هغې لیکلي دي دا غنه وجوهات د وجنا اغي چې دینو دا ټیک ټاک دا چې دی وی حرام دی او دا ناجایز دی. اغي کې ډیر زیات وجوهات لیکلي دي. سو وجوهات پکې دا سي دي چې هغه وی چې په دې معنی شون کې بے حیايي کیږي یو وجه پکې دا ده. دویم وجه دا چې په دې معنی اکثر د خلکو تزهیق کیږي. دریم وجه دا چې هغه کې اکثر نکه فتنې پکې برپا کیږي رنگ پرنګ فتنې پکې راځي. بل وجه دا لري چې ماشومان چې دین هغه په دې کې مبتلا دي. بل وجه دا لري چې جنکه د کورونو پردادار جنکه په کورونو کې ناشتي بار چانی لري او د ټیک ټاک چې کم دین هغه بے حیا کړي او بوډاګان چې کم دین هغه پکې په میوزیک باندې غډیږي او رنگ پرنګ غډاګانې کوي نو هغه دې بے حیا کړي. ډیر زیات تقریبا نه وجوهات لیکلي دي چې د دې د وجه نه دا حرام دی بل په دې کې میوزیک دی او فحاشي ده پکې. نو د هغې په باره کې تاسو ته دا خبره وکړمه چې کله دا مسله ډېره زیاته پرې سوشل میډیا باندې وایرل شوه نو بیا چې دی نو ملګرو هغه جامعہ بن نوریہ سره چې دی نو هغې سره رابطه وکړه نو د هغې د دارالافتا مفتي صاحب چې کوم دی مفتي سعد جاوید صاحب هغه بیا یو کلپ هم ریکارډ کړی دی هغه هم پرې سوشل میډیا باندې شیر کړی دی چې مونږ داسې مطلق نه دي ویلي چې دا ټیک ټاک استعمالو چې کوم دی دا حرام دی او ناجایزه دي. هغې فرمایل که چېرې دا د دین د خورولو دپاره استعمالیږي که نه او د دین یو مسله پې چاته رسي یا د دین یو څه خبره د الله او د الله د رسول خبره پې چاته رسي نو بیا د دې استعمالول چې کوم دي نو هغه جایز هم دي او دا یې ورسره هم فرمایلي چې جایز سره سره مستحسن هم دي د دې استعمالول. هغې بیا فرمایلي که چونکې دغه وجه بیا بیان کړي دي که چېرې په دې باندې حرام کاری کیږي په دې باندې لکه میوزیکي په دې باندې فلمونه په دې باندې الکان جینکۍ هغه ډانسونه کوي په میوزیک سرا بوډاګان دي هر څوک دي که چېرې دا وجوهات ای نو بیا د دکې وجوهاتو د وجې نه دا حرام دی او د دیندار خلکو خلاف په هغې باندې فتنې روچتیږي او د قرآن په هغې باندې تزهیق کیږي د اسلام په هغې باندې تزهیق کیږي نو بیا هغه خلکو له دا استعمالول حرام دي. او که څوک پې د دین نشر و اشاعت کوي نو بیا هغې فرمایلي چې دا حلال هم دی او جایز هم دی بلکې مستحسن یې ورته ویلې دی. نو د دې د وجې نه چې کوم خلک یې د دین دپاره استعمالوي نو به هر حال د هغې فتوا دا د هغې هغه کومه فتوا چې جاري شوې وه نو د هغې په باره کې هغې وضاحت یې کړی دی او هغه موجود دی په سوشل میډیا باندې.